زمونږ سره په 9 نمبر کمانډ دی spline یا دې ته موږ spline وایو. spline زمونږ سره په 9 نمبر کمانډ دی. را به شو کلیک به کو را به کو دا spline سیده سیده نه ډرا کېږي. دا به خامخا دا جاین دا ګوټ غونده کې دا غر غونده کې به دې کې راځي. spline دې ته ځکه وایي. موږ چې هر څومره دا دغه کوو موږ ته ګولایي کې دغه پکار وي نو لاین نو هغه به موږ spline باندې ډرا کوو. ګولایي کې موږ ته لاین پکار وي هغه به موږ په spline باندې ډرا کوو. هر ځای کې دې هر سایډ ته کټ کېږي دې هر سایډ ته راتاویږي هر سایډ ته کټ کېږي او هر سایډ ته دا spline دی. ته دا ته په هر ځای کې پکار وي ته استعمالولی شي. spline ته په هر ځای کې استعمالولی شي. تا ته په کوم ځای کې پکار وي په هغه ځای کې ته استعمالولی. موږ وایو د spline به ډایرکټ په شارټکټ به دې سي چې موږ ډایرکټ په شارټکټ ډرا کړو. spline SPL او انټر SPL انټر SPL چې کله وایو انټر یې کړي نو تا ته به لاین ډرا کېږي. زما ویډیو مو خوښ وي لایک سبسکرایب ضرور کړئ. spline موږ داسې یوز کوو. د دې دا یوز دی spline. Thank you for watching.